سلامونه مینوالو الحمدلله خیبر پاس د سوري لاند انسانيت مشن دوام لري او تاسو ته معلومه ده چې یو څو ورځې مخکې دلته شیخ ملخیل علم خانو کې یو کنده خزه ده چې هغه زوی هم نه لري څلور لوران لري د کینسر بیماری کې اخته ده او هیڅ وسایل نه لري ډېره غریبه وه میډیسن ورته لیکل شوي و بیت المال نه خو له بده مرغه زکات کمیټه هم ورته شای ورنکه بیت المال هم ورته شای ورنکه او د ترور د ډیر وکړه او د خوالته کې ورته دومره کیسه سخته کړه چې فارمونه ولا ورکنو یو غریب سړی به څه فارم ډکنو اول خو زه غوښتنه کوم مونږ جنیدی صاحب چې کوم لای مولانا حسین الله جنیدی صاحب چې مهرباني وکړی چې دا کینسر مریضانو له او ګردو مریضانو له دا زکات پروسس لږ آسان کړی کاغذي کاروایي بیا کړی هغه سره به ګورو خو اولو له نغدې پیسې ورکوئ ځکه چې ضروري دا ده چې اول انسان ژوند بد شي بیا به وروسته کاروایي ورسره کوو اوس هم تاسو ته معلوم دي ټول لنډې کوتل دي لوکل دي شناختي کارډ لري نو هیڅ قسمه داسې تحفظاتو خبره نشته نو هلته چې کم کمیټې دي لوکل هغو ته یا هم شیخ ملخیلو ته او جنودي صاحب ته چې دغه ښځې له ضرور نور میډیسن ورکړئ ځکه چې دا تواتر علاج دی به هر حال 14,000 روپۍ په کار وي مونږ له پوستو کو الحمدلله مونږ شینوارو خو ګخیلو یو تاجر دی په لاهور کې ژوند کوي بزنس کوي هغې ما ته د جیس کیش د لارې دا 15,000 روپۍ دغه دوایي دپاره راولګلې الله یې قبول کا ځوانه اول دا روپۍ ته وخله ویشمره عمره له کلوز یې وښایه دا 15,000 روپۍ رالی او فوري توګه باندې دله دا یو ډوز شروع کړه میډیسنو له وخله اول خو دغه خلکو هم شکریا ادا کړه او بس لږه دعا مو کړه او مشکل هم بیان کړه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم راحت بھائی تاسو ډیره شکریا راحت بھائی مونږ سره ډیرو خلکو منډې تړي والی تا هم ډیره شکریا والله پاک په هغه کې فرمایي چې چا یو مریض پوښتنه وکړه که نه هغه له ټولې فرشتې د غونډه ورځ د مغفرت دعاګانې کا نو مونږ به ډیر شکر گزار یو د خلکو د چا چې را سره منډه تړه والا او د میډیا والا ډیر شکر گزار یو او الله دوی ټول بس خوشحاله او آباد لري مینوال مونږ چونکه دا قبایلی روایت دی چې زنانه مونږ په کیمره باندې نه راولو او لږ راته ووایه چې دا زنانه ډیره غریبه ده کونډه ده څومره مشکل کې ده دا بیماری څومره خرابه کړې ده یاره دومره مشکل کې راحت بھائی چې بس بیخي کور ته نشو ورتلی د هغه وجې غریبۍ د وجې چې ما اسپتال له بوځي مونږ سره 1 روپۍ هم نشته بیګاون دا سوچ کړه چې سبا پیر ورځ بس څه شي بیا بیا خو د الله پاک مهربانه شو مونږ د خلکو ډیره شکریا ادا کوو چې مونږ سره منډه تړه واله او بس میډیا والا هم ډیره شکریا او الله دا بس ټول خلک آباد او خوشحال لري بل زکات فند او بیت المال ولم تشایر نک غوی لمونګه دا 20-25 ورځې ورتلو دا بیت المال کې مسله هغه جمع کړي خو بس یې غوی پیسې را لګي او غنو بس دا خو کینسر مریض دی هر وخت دا ترو راته چې دا خو څه کوټل یا زوی ادم نه چې مطلب زه دغه تا ګورم نو مطلب اچ پیسې را لګي بس دا خو مړه شوی بیماری ورځ ورځ زیاتېږي دوستانو یو مطلب دی وای چې عراق نه چې تریاک راځي نو مریض به الله حافظي نو بالکل دی ځوان ډیره ښایسته خبره وکړه چې ته چې ما باندې چکر وی او کاغذونه را باندې پوره پرېږده کاغذ پرېږده سرټیفیکیټ ډایرکټ نغدې پیسې ورکړه چې د ژوند بچ شي وروسته کاغذونه به بیا مونږ له برابر کړو نو مهرباني وکړئ او یو بله اهمه خبره زه کړم چې ډیر داسې خلک دي چې دارنګې خلکو په لار کې رکاوټ جوړږي او ماته پته ده چې هغه مونږ سره ذاتي نفرت ساتي ذاتي بغض ساتي نو صرف یو ریکوست کړم چې ذاتی را سره کوای بالکل نفرت ته ور څه کوای ټارګټ کوای مم رپورټینګ ار څه خو دا گزارش ته چې دغه سي کونډو دغه سي یتیمانو دغه سي غریبانو په لار کې بالکل رکاوټ ما جوړاږي کینی الله به تاسو ته رکاوټونه پیدا کا او خیبر پاس پالیسی ډیره سیمپل ده الحمدلله مونږ داوا کړی زه بیا م کړم چې مونږ د کس نوم نو خو چې ثواب نه ضایع کړي خو حساب کتاب لوکیشن او سورس خو لکه اوس مرته وې چې 15,000 روپۍ لاهور نه راغلی شینواره دی خوګخیل دی تاجر دی څنګه راغلی جیس کیش باندې اوله ورمه کړې صرف غرض دا دی چې الله رضا پارن الحمدلله مونږ ټول پروګرامونه داسې نورو خلکو غوندې مونږه ګډې وډې نه ولو حساب کتاب ساتو لوکیشن سورس خو تاسو امانت برسي یو ځلې بیا زکات چیرمن ته لوکل شیخ ملخیلو کمیټې چې کوم نمائندگان دي هغه ته زه گزارش کړم چې کاغذي کاروایی پرېږدی دغه مور له ډېره غریبه ده کونډه ده هیڅ زامن یې نشته دی ډېر کینسر ډېره سخته بیماری ده او 14,000 یا میډیسن دی او داسې په ارنم کې هم 14,000 نه زیاتې لګي نو زر ته 0,000 روپۍ ورکړه یو څوک سره مرسته کا ټیلیفون شمیره یو ځل بیا ورته ویه خپل نمبر ویه 0305-1-0-35-86 0305-1-0-35-86 باندې تاسو هم رابطه کولی شئ الله پروردګار دې له ډېر اجر ورکړه خدا حافظ